راځه چې کینو فیصلې په جنگ او شور نه کېږي. راځه چې کینو فیصلې په جنگ او شور نه کېږي. فیصلې په جنگ او شور نه کېږي. مینه خلوص غواړي نرمي غواړي په زور نه کېږي. ډېر ښه دی لالا. ستا د ستمونو انتها شته؟ ستا د ستمونو انتها شته او که نشته دی؟ او که نشته دی. درد او محبت په زړه کې ستا شته او که نشته دی؟ ډېر ښه دی ډېر ښه لالا. زړه په رنځ اخته یم راغلمه طبیبه زه د زړه په رنځ اخته یم. راغلمه طبیبه زه د زړه په رنځ اخته یم. تا سره زما د رنځ دوا شته او که نشته دی؟ ډېر ښه دی لالا. او نن د ښار په خاموشۍ کې نن د ښار په خاموشۍ کې نن د ښار په خاموشۍ کې احتجاج د لیونو دی. ډېر ښه دی. استاد صابر صاحب وایي چې زه د هر محفل نه ستړی کور ته راشم. زه د هر محفل نه ستړی کور ته راشم. زه په هره تڼ کې ځان زرې زرې کم. د زخمونو څادر واغوندم سملم. د دردونو سترګې پټې کموده شم. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری نیازه خان یم او راغلی یم اشرف قدر ډیری ته. ما ذکر کړی و چې دلته زموږ ډېر شاعران ملګري ژوند کوي. نن 14 اګست دی 2026 دی. راغلی یم دلته بس دغې د سیند په غاړه باندې مو یو ناستې را جوړ کړی دی او معزالله جان ساده لالا مې په ډېره مدفس ولید. علیمزو کندې شب قدر ډیری سره تعلق ساتي. مونږ غوښتل چې د هغوی سره د دغې سیند په غاړه باندې یو ناستې را جوړ کړو، د لالا نه خواږه خواږه شعرونه واورو، ریکارډ یې کړو او له تاسو ملګرو سره یې شریک کړو. نو راځئ ډېرې خبرې نه کوو، ډېرې قصې نه کوو، د لالا نه صرف یو دوه تپوسه کوم او بیا ترې شعرونه اورو. خو لالا راته ووایه چې کتاب هم چاپ کړی دی که نه هم دی چاپ کړی؟ نو والله څه درته ووایم، دغه خو ډېره زه په دغې لږ خفه شم. ځکه خفه شم چې موږ دونه وسو نشته چې دغه چاپ کوګینې یو نه شاید چې درې ته برابر شي. لیکل هم کړي دي او بس دوړې موړې پرې پرتې دي او کاغذونه یې پراته دي. هر څه به کېږي د خیر سره. دا کتاب به دې چاپ کېږي د خیر سره. که دا وشو وبه شي د خیر سره. او لالا بس د سیند غاړه د مازدیګر دی که نه، او زمونږ د وصال مازدیګر مونږ هم په داسې مازدیګر کې ریکارډ کوو چې د سیند غاړه وي او نخترې دا دې ولاړې دي. ډېر ښکلی ځای دی که نه. نو شعرونه راته ووایه ډېر زیات په خوشحاله شو. نو زما خو ټول همدغه د غم لړلي شعرونه یې نه کلاب دی که نه. دغه خو ځکه وایي چې زه به یو شعر ویم مخکې او بیا به ورته یو هغه ویم هغه تاسو چې کوم یاد کړي چې خیال وکړمه ځان ته او دې جهان ته چې ورګورم. چې خیال وکړمه ځان ته او دې جهان ته چې ورګورم، یو ورځ به تار په تار شي خپل ګریوان ته چې ورګورم. ډېر ښه دی. او دا څه عجیبه دور دی، څوک حق ویلی نه شي. دا څه عجیبه دور دی، څوک حق ویلی نه شي. پریشانه خاموشي ده کوم انسان ته چې ورګورم. ډېر ښه دی. اصلي خبره دا ده چې دلته دا زمونږ د پښتونخوا کې ډېره پریشاني ده. یو خوا بېروزګاري، بل خوا ګراني ده، بل خوا دغسې حالات ته شعر به څه ولیکي سړی. او حالات ډېر ګډوډ دي که نه. او بېروزګاري او ګراني ده دې که ښه شاعر هم وي هغه به بچو له څېرړو وګټي او که شعر جوړ. اصلي خبره دغه ده. زه ډېره مهرباني او ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دونه رالی او زه هم راوغوښتم او کور ته ما ځکه راولېږو. بیا د طایب ترناوال زه شکریا ادا کوم چې تاسو ته یاد کړم او ستاسو هم ډېره مننه کوم ځکه چې زه ته دریا شوم او زه هم راوغوښتم دې ځای ته او زما نه څه واورئ. نو زه د ستاسو مننه کوم، ډېره شکریا. زه اوس یو څه وایم چې راځه چې کینو فیصلې په جنګ او شور نه کېږي. راځه چې کینو فیصلې په جنګ او شور نه کېږي. مینه خلوص غواړي نرمي غواړي په زور نه کېږي. ډېر ښه دی لالا. دا مطلب یو وایه ډېره ښه ده. راځه چې کینو فیصلې په جنګ او شور نه کېږي. مینه خلوص غواړي نرمي غواړي په زور نه کېږي. ته به زما خبره اورې زه به ستا اورمه. ته به زما خبره اورې زه به ستا اورمه. سمه خبره ده بغیر له دې څه نور نه کېږي. او زه کار د ګلو کوم ته پې سره ورونه شیندې. زه کار د ګلو کوم ته پې سره ورونه شیندې. ګرانه په دې خو زما ستا دا کلی کور نه کېږي.
او د غم په کور کې څنګه ورځ د خوشحاله ومانځم لکه تاسو خوشحاله مانځئ او خوشحاله ورځ او موږ دلته په خپله جړه فریاد دي ګرانۍ او بېروزګارۍ وایي د غم په کور کې څنګه ورځ د خوشحاله ومانځم چې ویر جړه وي چېرته هلته ټنګ ټکور نه کېږي ډېر ښه دی او بې ځایه قتل شوم خبر نه شوم چې چا قتل کړم بې ځایه قتل شوم خبر نه شوم چې چا قتل کړم عجیبه ده د دلته پرته سپین او تور نه کېږي ډېر ښه دا څلور شعرونه مې یاد دي دا مکمل دغه ده خو اوس دا ما څه ټول هم دغسې نیمګړي دي وایي او هغه بل نظم بل د امن باره کې چې موږ نن سبا خپلو پښتنو کې یو بل وژنو بلکل او روانه دغه قصه دښمني هم د خپلو کې زه تا وژنم ته ما وژنې او دا ډېره خوشې کاته روانه ده ډېره خوشې کاته ده روانه ده خپلو کې دښمنیان د طرفګانې رور د رور دښمن تربور د تربور دښمن یا په مرلا یا په نیمه یا په لختي یا په اوبو یا په نور داسې وړو خبرو موږ یو بل وژنو دا ډېره غلطه خبره ډېره غلطه ده او د دې مخنیوی پکار دی نو په دغه کې ما لیکلي چې راځئ چې لاس د محبت د ورورولۍ ورکو د نفرتونو د فتنو دا دور ختم کو نور دا اور به مړ کو زه او ته چې پکې دواړه سوځو د جهالت د دې تیارو نه به رڼا ته راشو زه چې ټوپک کلاشنکوف د لاسه وغورځوو قلم راواخلو په کتاب کې هغه څه ولیکو دا ژوند ډېر خوږ دی پکې ټول د ژوند خواږه ولیکو که داسې حال وي چې زه تا وژنم ته ما وژنې که داسې حال وي چې زه تا وژنم ته ما وژنې زمونږ بچو زمونږ نسل ته به غم پاتې شي نه به جوګه څوک د کتاب نه د قلم پاتې شي نه به جوګه څوک د کتاب نه د قلم پاتې شي د جوش په ځای به زه او ته په ځان کې اوش راولو په دې به سوچ وکړو چې جنګ ښه دی که امن ښه دی ساده ژوند ښه دی خو چې امن او سکون سره وي دا ما نظم هم لږ ورکوټې هغه زړه د شینکولو نه وي که نه ځکه چې څوک بور نه کېږي لیکل او ښه لیکل که نه زه هم دا مات ګوټ هم را یو ځای کړي دي او انشاءالله چې د چا به خوښ شي او که نه ولې نه زمونږ خو ډېر زیات خوښ شو دلته راج د لیونو دی دلته راج د لیونو دی تخت و تاج د لیونو دی دلته راج د لیونو دی تخت و تاج د لیونو دی تکه رنګ او لباس ګوري تکه رنګ او لباس ګوري دا سماج د لیونو دی ډېر ښه دی او بېخودي راوړه خود پرېږده بېخودي راوړه خود پرېږده دا رواج د لیونو دی او نن د ښار په خاموشۍ کې نن د ښار په خاموشۍ کې احتجاج د لیونو دی ډېر ښه دی او په خندا وي په جړا شي په خندا وي په جړا شي دا مزاج د لیونو دی ډېر ښه دی او اخري شعر دی چې ساده دې سوچ کې سودا شوم ساده دې سوچ کې سودا شوم کم علاج د لیونو ډېر ښه دی ډېر ښه دی دغه مې یاد و انشاءالله نور هم داسې دغه دي خو کم به سړی مغزو کې راولي هغه دغه وایي چې یو غم نه دی چې یو پالې خاطر ډېر غمونه دي کوی په ساړه زړه بس والا چې مغزو کې بعضې وخت کې راشي خو لاړ شي وځي طبیعت ته تا د ستمونو انتخا شته ستا د ستمونو انتخا شته او که نشته دي او که نشته دی درد او محبت په زړه کې ستا شته او که نشته دی ډېر ښه دی ډېر ښه لالا او ټول عمر مزه نه کړي جفا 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 ټول عمر مزه نه کړي جفا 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 ځای دی چېرته زړه کې د وفا شته او که نشته دی راغلمه ساقي راغلمه طبیبه زه د زړه په رنځ اخته یم راغلمه طبیبه زه د زړه په رنځ اخته یم راغلمه طبیبه زه د زړه په رنځ اخته یم تا سره زما د رنځ دوا شته
او که نشته دی ډېر ښه دی لالا ډېر ښه دا بیا ووایه ډېر ښه شعر وی دی. راغلمه طبیبه زه د زړه په رنځ اخته یمه تا سره زما د رنځ دوا شته او که نشته دی او یو ځل خو ساقي زما په لور سترګې راواړوه یو ځل خو ساقي زما په لور سترګې راواړوه زړه کې دې د یو نظر څخه شته او که نشته دی او سوال لرم وایزه مینه غواړم مینه ستا یمه سوال لرم وایزه مینه غواړم مینه ستا یمه ووایه چې دې کې څه ګناه شته او که نشته دی ډېر ښه دی. او اخري شعر دی چې ښکارې خو ساده خو هر غزل دې رنګینی لري ښکارې خو ساده خو هر غزل دې رنګینی لري څوک دې اورېدونکي د وینا شته او که نشته دی. ډېر ښه لالا. او دغه م لیکلي دي والا که چا ما دغه خبره دا بعضې وایي داسې چلو شو داسې چلو شو معلومات خو څوک ګیا هم نه راځي. نه لالا زموږ د سرتاج دا ګپ هسې ګپ د پاره ویم نو دا ما ګوټ شعرونه او تاسو ته ما خپل نړۍ کې داسې ډېرو شاعري ده زما خو والله بس کم به سړی یاد لري ډېره مې لیکلې ده او ښې هغه پخوانی چې هغه د هلکواني کومې غزلې دي هغه کې مې ته وویل نو به دا خو د اتیاو کول دي درمان صاحب ته ما په دې لاره وویلې که نه چې ما مدظم اعظم له تللی وم او له هلکو مله هغه ته مې یو دوه شعره داسې قطعې دي هغه د غزلو داسې یو دوه شعره ما ته ویل نیکه ویلې د اتلسو کالو شعرونه دي د اتیاو کالو دي ویل د بل چا هم نه دي چې زه تا ته ویم چې د پردي دي. هغه د کوم قطعې اعظم صاحب ته ویلې؟ دا و که نه چې کله ورک شمه له ځانه کله ورک شم د ځان نه کله بیرته را پیدا شم کله بیرته را پیدا شم دا اثر د لیونتوب دی دا اثر د لیونتوب دی په ژړا یم په خندا شم په ژړا یم په خندا شم او خواږه نور به هم پیدا شي زما ستا د خوږې مینې خواږه نور به هم پیدا شي زما ستا د خوږې مینې زه چې داسې واده وکړو ته زما شه زه به ستا شم. ډېر ښه ډېر ښه. بل شعر دی پکې نور ما نه هېر دی چې عجیبه دې ته حیران یم چې ته نه یې نو زه نه یم عجیبه دې ته حیران یم چې ته نه یې نو زه نه یم دې کمال ته د دوو زړونو چې ته راشې نو زه راشم. ډېر ښه دی. او هغه بل داسې څرنګه دی چې زاهد راشه چې ته جام او جانان وپېژنې زاهد راشه چې ته جام او جانان وپېژنې دا مستانه شراب دې وڅښه چې ځان وپېژنې. ډېر ښه دی ډېر ښه. او د ژوند په لاره کې چې وخورې ته د زغم ټکرې د ژوند په لاره کې چې وخورې ته د زغم ټکرې هله به ستړي لیوني د بیبان وپېژنې. ډېر ښه دی. دا هغه پخواني د هلکواني شعرونه او نور خو داسې لکه وایي او نظم هم لالا نه دی لیکلی آزاد نظم ولې یو نظم خو راته ووایه که نه مازدیګره دی یو خو راته پوره یاد دی او یو راته داسې نیمګړی شان یاد دی دغه نیمګړی ما اورو او دغه پوره ما اورو ښه هغه نیمګړی خو دا دی سرنامه رانه لګایره د هغه داسې دغه شانته دی داسې تصوف به ورته ووایو چې دا چې ورک له ځانه ګرځم کله چرته کله چرته دا چې ورک له ځانه ګرځم کله چرته دا په خود کې لیونی یم عجیبه ځان ته حیران یم چرته ځم چرته روان یم د یو ورک منزل لټون دی د یو ورک منزل لټون دی لټوم مې زړه چاودون دی زه یو داسې ښار ته راغلم نه څه وایي نه څه اوري زه یو داسې ښار ته راغلم نه څه وایي نه څه اوري د مودو په خوب وده دي چې ورګورم جړېږم عمر تېر شو ځواني لاړه د دنیا په سود و زیان کې نه مې شل کړه نه شل کېږي نو بیا دلته وایي چې ورګورم جړېږم عمر تېر شو ځواني لاړه
دا به حکم د سبحان وي په شپېلۍ د اسرافیل به هغه دم را بیدارېږي چې ورګورمه جړېږم عمر تېر شو ځواني لاړه د دنیا په سود و زیان کې نه به شل کړه نه شل کېږي د غمونو دې جهان کې سا ژبه تماشه ده څومره لږ پکې ژوندون دی څومره ډېره یې نشه ده ای زما ربه خالقه ته مې رب زه دې بنده یم ستا د نور یوه ذره یم ستا د امر نظاره یم تا یو ښکلی وجود راکو بیا دې عقل شعور راکو دا خو ستا فضل و کرم دی چې دې راوستم دنیا ته چې دې راوستم دنیا ته نو دغه لیکلي چېرته ځم حیران یمه روان یمه چېرته یم حیران یمه چېرته ځم حیران یمه روان یمه ځان سره ګویان یمه روان یمه او نشته دې منزل زما مزل کوم نشته دې منزل زما مزل کوم څو به زه روان یمه روان یمه او څه وینم دا څه اورم دا څه کېږي څه وینم دا څه اورم دا څه کېږي زړه لرم انسان یمه روان یمه او وخته لږ مې پرېږده چې سا سمه کړم وخته لږ مې پرېږده چې سا سمه کړم ستړی یم ستومان یمه روان یمه ډېر ښه دی لالا دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی وخته لږ مې پرېږده چې سا سمه کړم وخته لږ مې پرېږده چې سا سمه کړم ستړی یم ستومان یمه روان یمه او دلته شر او شور دی امن نشته دی دلته شر او شور دی امن نشته دی سوځم په لړزان یمه روان یمه او خلک خوشحالي کوي خندا کوي خلک خوشحالي کوي خندا کوي زه په ویر د ځان یمه روان یمه دغه دې پورې مې دا یاد ډېر ښه دی ډېر ښه لالا ستا په الفت کې لا دلګیر او پریشان هغسې یم قرار مې نشته په ژړا په سوران هغسې یم او تاله درځم ګرانه تر تا د رسېدلی نه شم تاله درځم ګرانه تر تا د رسېدلی نه شم دلته رقیب سره لا مشت و ګریوان هغسې ډېر ښه دی لالا دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی تاله درځم ګرانه تر تا د رسېدلی نه شم تاله درځم ګرانه تر تا د رسېدلی نه شم دلته رقیب سره لا مشت و ګریوان هغسې یم او نشته راحت د ژوند په برخه کې ما ونه لیدو نشته راحت د ژوند په برخه کې ما ونه لیدو ستړی وم ستړی یم لا ستړی ستومان هغسې یم ډېر ښه دی او عمر مې تېر که خو تر دې نه شوم اوزګار د غمه عمر مې تېر شو خو تر دې نه شوم اوزګار د غمه ځان ته چې ګورم د غمونو داستان هغسې یم دا نور رانه هېر دی دا خو پوره غزل خو ما نور معافي غواړم نو دا ما پوره لیکلی خو بس ما نه هېر شوی دی او د دې په ځای به زه مغه درمان صاحب ته چې مې چې ساقي داسې خمار راکه چې د خپل ځان نه بېځان شو ساقي داسې خمار راکه چې د خپل ځان نه بېځان شم ساقي داسې خمار راکه چې د خپل ځان نه بېځان شم چې احساس مې را بیدار شي هغه دم زه په لړزان شم او ساقي داسې خمار راکه چې د خپل ځان نه بېځان شم چې احساس مې را بیدار شي هغه دم زه په لړزان شم او په دې هسې خاموشۍ کې تېرول ژوندون عذاب دی په دې هسې خاموشۍ کې تېرول ژوندون عذاب دی خوله کې داسې ژبه غواړم چې اواز د هر انسان شم ډېر ښه لالا دا شعر بیا ووایه ډېر ښه شعر دی په دې هسې خاموشۍ کې تېرول ژوندون عذاب دی خوله کې داسې ژبه غواړم چې
چې اواز د هر انسان شم او د خلوت په کوټنۍ کې خو مې اسې عمر تیر شو د خلوت په کوټنۍ کې خو مې اسې عمر تیر شو غوره دا ده چې زه نورو زیګر خوږو له درمان شم او چې په چغو نارو سر شم او بی خودی راشي خود لاړ شي چې په چغو نارو سر شم بی خودی راشي خود لاړ شي چې دنیا را ته راګوري او تماشه د در جهان شم او بیا وایي چې احساس لري په زړه کې خو اواز کولی نه شي چې احساس لري په زړه کې خو اواز کولی نه شي ربه دومره همت راکړي چې د دغو ترجمان شو ډېر ښه دی نو والله زما همدغه وي خو دا ټول مې پوره نه یاده او داسې کم و زیاته خوا دې خوا مې چې څه یادي بس هغه ویم څه پکې داسې روماني څه انقلابي څه ما څه اندازتاً د 7 چپو نه واله د 16 چپو پورې غزل شته 17 پورې ما 10 کې 12 کې 11 کې په دې چپو کې ما څه غزل شته ښه لالا ډېره زیاته مننه دې کوم الله دې تعالی اوږد ژوند درکړي والله یې دله روغ صحت درکړي موږ ته دې ډېر پرون تندي باندې ډېر خواږه شعرونه وویل انشاءالله هر کله هر خدمت ته زه تیار یم تاسو چې هر کله راتلی انشاءالله زه به تیار یم ستاسو ډېره مننه کوم چې تاسو دونه رالی او زه مره وغوښتم او بیا د هغه چا چې زه در یاد کړم لکه طیب ترناوال یا بل که نه او زه ډېره مننه کوم د جاوید شاه درمانم د ټولو ملګرو د چا نامې یا راځي یا نه راځي که څوک یاد نه کړم هغه دې خپل خاطر نه درنوي ځکه چې ما له ټولې نامې داسې په یادو نه راځي که نه نو که هغوی یاد نه کړم هغه دې نه خفه کېږي او ډېره مننه چې زه هم دونه یاد کې راوستم او زه هم د کوره راوستم او دلته ما نه دا څه چې وو هغه واورېدل او ریکارډینګ هم وکړو ډېره مننه هر کله زه تیار یم دې ته به تیار یم چې تاسو کله هم غږ کوو زه به تیار یم انشاءالله او ډېره مننه بیا هم ستاسو زه شکریه ادا کوم ډېره مننه الله مو ښه ساته لالا بس ډېر زیات دې خوشحاله کړلم او زما شعرونه خوښ وي او مازدیګر وي او مازدیګر دې راته په شعرونو رنگینه کو رنگین کو مازیګر رنگین کو سبل شانته کې دې رنگین کو نو الله دې تاسو قدر وکړي ډېره زیاته مننه ګرانو ملګرو حماز الله جان ساده لالا مو واورېدو او داغه د شعرونو نه والله چې ما ډېر زیات خوند واغسته او خدای دې زموږ په ټولنه کې داسې مشران ډېر کړي چې پرون تندي موږ ته ډېر خواږه شعرونه وي او پرون تندي را سره د هغه ځای نه را روان شو موږ ورته وی چې بس د سیند غاړې ته به لاړو شو لالا اول ته به کینو هغه وی چې کم ځای ستاسو خوښ وي بلکل چې زما په حافظه کې کم شعرونه وي زه به درته ووایم او بیا زما په تیره باندې داسې مشران او داسې ملګري بیا ډېر زیات په دې خوښ وي چې دوی خپل شعرونه د حافظې نه وایي د موبایل نه وایي د پاڼې نه وایي نو دا د سړي په زړه باندې بیا دغه شعرونه لګي نو تل مو کوشش کړی دی چې به داسې خلکو پسې وګرځو او د کار او زیار خبرې راټولې کړو د کار او زیار شعرونه راټولې کړو د لالا په دغه شعرونو کې ډېر ښه پیغام پروت دی چې په جنګ نه کېږي په تربګنو نه کېږي راځئ چې په یو ځای باندې کښېنو او دا کمې دښمنۍ روانې دي دا کمې مسلې روانې دي دا وارول غواړي خپلو نسلونو ته دښمنۍ پرېښودل نه دي پکار نو د هغه په شعر کې دغه عموما عام پیغام پروت و چې دغې ته مونږ نظر ولرو او خدای دې وکړي چې زموږ په خاوره امن راشي خدای دې وکړي چې زمونږ ملګري چې کم شعر واوري او د دغې نه زده کړه وکړي ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ دغه خبرې دغه قصې رانه ډېرې زیاتې اوږدې شوې خو مازدیګر دی او زمونږ تل په دعاګانو کې الله مو ښاد آباد ساته د لوی الله په امان الله ډېره زیاته مننه